سترګې مې تا غواړي لالیا چې د لیوره کاټ ته ورځم پټې یې کړمه. باور په هیچا په کار نه ده، په ما د مینې جانان ډېر وکړه ظلمونه. ډېر ښه. د تورو خاورو لاندې یاره هغه ګېډۍ زلفې دې شته که خاورې دي نه. یار به خفه را باندې نشي که د تن غوښې په سکروټو ونیسمه. چې په وړاندې ځم په وروستو ګورم خدایه د لارې مل مې راولې میینه. د پښتنو سخته رواجه لالی مې مړ شو اوس لیور مې ډکومه. پېزوان دې 300 ټوټې شه، پېزوان دې 300 ټوټې شه او حجاب دې هېڅ مه کېږه پټه دې ساتینه. ایپله نغان په تیبی سیزي دلې مې یور په مې ډاک دې درمندینه. که زما دا بربدي یاد وي بیا به له غټو سترګو سترګې اړومه. او په سرندا د ګوتې کیښوې، په سرندا د ګوتې کیښوې، په پانډه جامه دې درګاډه کړم. د پښتنو سخته رواجه مزې مې ورور کړي غم یې زه پر اوږو وړم. د مینې یار مې پیدا نه کړو دنیا مې چاڼ کړه ګوټ په ګوټ وګرځېدم. خدای به بورا په ګلو موړ کړي بغوان ستا نیمګړی نیت مې ژړوینه. رښتیا صاحب عرب مې د ستا په غېږ کې مړ کړي، عرب مې د ستا په غېږ کې مړ کړي چې سر او پښې مې سموي اوښکې دې ځینه. په مخه ځم شاته ښویېږم واورینه ژونده د سیالۍ دې وویستم. چې خدای دې د ښې ورځې خاوند کا چې د شلېدلې لوپټې نه خلاصه شمه. داسې جانان مې دی بایللی چې په تمام جهان یې نشته مثالونه. او للی اخبرګ را سره جاړه، للی اخبرګ را سره جاړه د بلتانه خوبونه ما لیدلي دینه. د بنې غږ در باندې وشه چې د خراب شي د رنګینو شپو خوبونه. د جار ویلو ځای مې ورک شو اوس مې اوښلنې سترګې چاته واړوم. په ټاک وتلې کیسه وکړه چې زړه دې نوي ستړي نه سره جوړوله. زړه مې له تا نه نه صبرېږي که د فولادو زولنې ور واچوم. اسمان ته لار د ختو نشته او په ځمکه ځای د جانان غم نه راکوي. غم دې له زغمه وتی بار ده زما نه زک وجود یې کله توان لري. په تورو غرو رانه پناه یې، په تورو غرو رانه پناه یې وریځ خو نه یم چې په غرو در ړنګه شم. سترګې مې ډکې ډکې کېږي زړه مې خوږېږي رانه تا غواړي مین. که مې لالی لیونی نه وای خالي میدانه ستا به ولې رسېږمه. پاس په کمره ولاړې زرکې باز دې رنځور دی له خولې وینه غورځوي. مورې را پاڅه لنټین بل کا په تورو زلفو مې چا ووهل لاسونه. نارې وهم هېڅوک مې نشته، نارې وهم نارې وهم هېڅوک مې نشته او داسې بېڅوکه د الله په جهان شوم. زړه مې ترې ولې نه صبرېږي د بېلتانه اور مې یېرې کړل اندامونه. زړه مې له تورو وینو ډک دی جانان حق پک دی چې ژوندون څنګه کوم. په کلي ډېره خاموشي ده لالی مې مړ دی خلک ما نه خبروینه. مرګه راځه چې قرض دې پرې کړم نور د اغزو په منځ کې نه کېږي خوبونه. چې اسماني وریځې خدای کړی دې مو په زړه وریځې تو وکړې بیان. او مور به په هغه ویډ کې جوړي، مور به په هغه ویډ کې جوړي چې سپین ټټر یې زیړکۍ خوړلې وینه. وړکې مرچا کې د غاګ ورک شو ویډکې ویده یې که مرمۍ در ختمې دینه. ویډکې مرچا کې د غاګ ورک شو ګمون مې کېږي چې کارور یې کړې میانه. د تا په سترګو کې پیریان دي چې په تا راشي غوټې ما ته راکوي. چې په تورو سترګو د میین یم ځکه خو تور لکه سکره در پسې شومه. چې په شمال پورې دې واده کړم په شمال پورې یتیمانې ودوي. که په ژړا نصیب ښه کېږي، که په ژړا نصیب ښه کېږي مونږه به دواړه ښه په چیغو وژاړو. که نصیبونه چا لیدای شوی ما به د خپل نصیب په اور سېزلی وم. زما قرار بل ځای کې نشته، زما قرار بل ځای کې نشته او ما په جانان پسې ور وشړی چې ځمه. چې خدای ته مې ډېر سوالونه وکړل ته مې ترې غوښتې ته یې رانه کړې میانه.
هاي هاي چې خدای ته مې ډېر سوالونه وکړل نصیب مې نشول د هغې غېږې خوبونه واه چې چېرته سې واک مې تو دی چې چېرته سې واک مې تو دی د تورې خورې واک مې زړه نه درکوي نه. نو لیدونکو دا وه د افضل اختیار صاحب سره او شهوتګل ګلاب صاحب سره د لنډیو یو کوچنی شان ادبي بنډار. تر بل دغسې بنډاره ما یاد ته او سره زما ملګرو ته اجازه راکړئ. په دعاګانو کې مونږ یاد ساتئ. ښه وخت او ښې چارې.